ماركي او دا مخو مخسينه ماي پامير دو ماركيتي تجارتي شي شي اغه مختنه یې غوښتل ها ها څنګه دا غم دي کې دا ده کنه دا وختنه یې سینما کوم کې مای وادم دا ها چیک جوړ کړی یې اوس منې شي نو کې سینما خو نه دوی نه نه بيبي چیرې پرګه دیوس کو راغم دا وختنه ابو دایله کو ګیر کی ډیر وختنه یی دا کنه ها خدا غي بن سینا دو شفاخانه ای تدریسی میوان یه یه یا خدای اگه رو کی رو گلی اونجا پیون دای چی گی تو خدا را قدو